نن یورپ وای و اسلام خدای حق نه مونږ ور کړی دی الکه تاسو سوار کا پتلونی وتا واچو او نه کرے وتا واچو او بنے نه وتا واچو کمیس پرتو گیته دا حق دی دا حق نه بربند تو حق نه خدا خدا پیسو گټلو مشین نه لري دوی خدا خدا بربند اشتہار پا دروازو پا کسو لگی او پیسے پہ گیٹی دا خو خدا تا زلی رکھلا گٹ گٹ اشتہارو نا پا کسو پا لارو کے و پی خور کی یوز بل جاو پا اخباراتو کے دا اشتہارات دا خزو پا نوم دا خزو پا بربند تو پیسے گٹل دا حق دی دا خو تا زلی رکھلا پیسے پہ گٹے دا غی وجود بربند کے نیکر و توا چے خلق دیتا گوری او زمونگ دا سیدو نا خرسی گی دا خو دی زلی رکھلا دا خو زلت تے شکر دے شریعت خدی لحق ورکا خدی رکور سردار اکلا درنیکلا خاون تا وی پا نکاب علا اخلی چه مہر والا ورکے مہر دینی ورکڑی نبے پا نکاب نبوزے کور با والا جوڑے خدا کور بندو بس والا کے خپل حق با والا ورکے دے خزیلا او چه پلار کر دی پا افتا کے دی دا حق دی جدا مورو پلار کر لالشی بوزے بے دا خیو لڑی لویزت ورکو بچی تا سوائی پی دا دی گوارے مور دا دقا خدا وا پا خاون حقو بچی تا وی دا دی مور دا گوارے دا خپول لاند جنت تی خیال بے ساتی ابیم خیال ساتی لور بهم خیال ساتی سخر بهم خیال ساتی الته به پلارم خیال ساتی میراث کې وی نیم میراث د سړی په نسبت وړي مې چا په سوچ نه وکړي د نیم به نیم زیات جوړيږي اسینګا ټیک تر الک په نسبت خو میراث نیم دی د سړی مہر دي سړی محرم پکې راغی د خاون نه مہر راغی نمبر 1 شو پردی کور تلالا د بل کور ته بیا د پلار په مال کې میراث وړي الته کې موړي د خاون نه میراث دلته نه میراث وړي ضرور نه میراث وړي دلتا دانا جگہ ریکور پردیشو کریوں پہ پلار دا مال سرے کار نہیں نا دا پلار پیسہ کے ببا قیدر دی میراسی دا خاون نبا موڑی او سڑی دا سڑی خدا سخر خواخی نسا حق نشت دا دی آلتا نم حق پیدا شو دلتا نبا موڑی آلتا نبا موڑی او پسر اسا دی مداری سا بوجم نشتا دا سڑی پسر خو بوج دے دا مارون شریعت او اسلام خد تا پڑیر درون نظر کتلی دی او چه خزا خزای او چه خزا خزا نی او سڑی سڑی نی چار پایانو حیوانات تی شریعت ویس حق نور کئی